سلامونه او نیکی هیلې د مشال ریډیو نه زه زلان یوسف زیم او دا وخت د خیبر ایجنسی په جمرود تحصیل کې په هغه میدان کې موجود یم چرته چې د پښتون ژغورنې غورځنګ جرګه کیږي. پښتون ژغورنې غورځنګ په 11 اکتوبر باندې د جرګې اعلان کړو چې په هغې کې به د پښتون قام چې څومره ستونزې دي په هغې باندې به د علاقایي مشران راغونډېږي او دلته په هغې باندې مشورې کوي، بیا په هغې باندې د آینده لپاره یو پرېکړه کوي چې دا مسلې او دا ستونزې به څنګه هوارېږي. د جرګې دپاره د سحر وخت ورکړی شوی خو تر اوسه پورې لا د پښتون ژغورنې غورځنګ جرګه نه ده پیل شوې. انتظاماتو چې موږ ګورو نو داسې ښکاري چې په انتظاماتو پوره کېدو باندې به لا نور هم وخت لګي، خو دلته کې موږ سره د پښتون ژغورنې غورځنګ د مرکزي کمیټې د اطلاعاتو سکرټري زقیم وزیر موجود دی. هغه سره خبرې کوو چې د جلسې په انتظاماتو باندې او تېره شپه چې د حکومت او د پی ټي ایم ترمنځ کومې خبرې شوي دي هغه به تیم پوښتو. تېره ورځ د وزیر اعلی سره مذاکرات کېدل، تاسو په هغه کې موجود وئ، نو په کومو شرایطو باندې مذاکرات وشول؟ ډېره مننه. هیڅ شرایط نه وو. دوی خپل وزیر داخله راغوښتی وو. دلته د ټولو سیاسي ګوندانو مشران هم هغه نمایندګان دوی ورسره ناسته کړې ده، بیا بیرته د جرګې په حواله مجلس سره کړی دی. اصل کې دا ده چې د ریاست ته د پښتون قام نه علاوه چې کم خلک دي هغوی ته د جرګې شکل پته نه لګېږي چې جرګه د پښتنو څه دي. نو بیا دوی راغلي وو، زموږ شهیدانو ته د فتح خواني وکړله، بیرته دوی دا خبره راته وکړله چې تاسو جرګه وکئ. د فیډرل ګورنمنټ چې کومې خبرې وي یا څه پابندیانې وي یا دلته شیلینګ وشو یا څه خبره وه هغه نورو داسې خبرې وي په هغې باندې موږ معذرت هم غواړو او دغه نه وه په کار. تاسو جرګه وکئ. وزیر اعلی په خپله وویل چې زه دا ما ګارنټي اخیستې ده تاسو ته به هېڅ تکلیف نه رسېږي. نو داسې خبره وه. تاسو ورته څه مطالبات څه غوښتنې مخې ته ایښې وو؟ نه موږ خو دا وي چې موږ خو جرګه کوو. 4 شهیدان مو ورکړي دي، 19 زخمیان دي، بلکې 2 ورځې مخکې هم 2 زخمیان نور هم چې دا ټول پښتون قام دونه په لاکونه رامړه کړي. دا زموږ روایت خو نه پرېږدي. جرګه زموږ روایت زموږ جرګه څنګه نه کوو. همدا ده چې دغه جرګه یو خدا خبره ده د ټولو پښتنو ده. نو که دا راته ووایي چې د جرګې ترتیب څه دی، جرګه به څنګه چلېږي؟ جرګه یو هټ حال په کار جوړوو. هغه به خواوشا 10,000 کسان زموږ مشران وي. 80 کیمپونه به جوړېږي. هر ضلع او د هر ګوند ځان ته به یو کیمپ وي. اما داسې د پارکینګ دپاره مو ځان ته دغه استلی دی. مین حال به دغه وي چې د موږ تاسو پکې ولاړ یو. په دې کې به د جرګې چې کوم نمایندګان دي هغه به راځي، هغه ته به په اوله ورځ یعنې نن موږ په سکرین باندې د وطن د مسایلو هغه خبره راوړو، ورته ږدو به چې موږ د وطن کومې مسالې دي هغه په ډاکومنټري کې هم په ډیټا شکل کې دی په دې ځای باندې دوی باندې به اوس لا لګي انتظامات لګیا. تاسو به ګورئ هم او بار به 80 کیمپونه وي. 80 کیمپونه به هغې کې به څوک ناسي؟ هغه به د هرې ضلع مشران، قبایلي مشران، د ګوندونو به ځان ته، هر ګوند به ځان ته کیمپ وي، د صافیانو به ځان ته کیمپ وي، د وکیلانو به ځان ته کیمپ وي، د مختلف تاجران یونین دي دغه به ځان ته یونین غاوي کیمپ وي. نو داسې موږ یو ترتیب برابر کړی دی، په هغې مطابق به موږ کار کوو. مننه. دا زما شاته چې ښکاري دا هغه کیمپونه دي څنګه چې زقیم وزیر وویل چې دلته کې به د هرې ضلعې دپاره او د مختلفو د ژوند د مختلفو رسانګو سره د اړوندو خلکو لپاره مختلف کیمپونه لګي. نو دا هغه کیمپونه دي. دا کیمپونه دي وایي چې دا میدان ډېر غټ میدان دی، په دې کې به 4 واړو غاړو ته دا کیمپ لګي. خو که تاسو کتی شئ صرف یو طرف ته دا کیمپ چې کوم دا جوړ شوی دی او لا دا 3 طرفونه د کیمپ چې دي دا پاتې دي. د دې نه دا اندازه لګي چې د جرګې کوم انتظامات دي هغه به چې رسي تر مازدیګره پورې به دا جرګه پیلېږي، ځکه چې لا تر اوسه پورې 3 طرفو ته کیمپونه هم نه دي لګېدلي او چې کوم مرکزي کیمپ دی چې په کومې کې به مشران ناست دي او په هلته کې به دوی په سکرین باندې چې کوم دي خپل هغه ډیټا راغونډه کړې ده پښتون ژغورنې غورځنګ، هغه به مشرانو ته دلته کې ډسپلی کوي. هغه ځای کې هم لا تر اوسه پورې کیمپ نه دی لګېدلی.